خیا نن ټاپک د ډو وایل لوپ یا ډو وایل لوپ د هغه لوپ ته ویل کیږي چې که چېرته په دغه لوپ کې کنډیشن فالس هم شي نو د لوپ باډي یو ځل اکزیکیوټ کیږي. ډو وایل لوپ ته پوسټس لوپ او همدارنګه ایگزټ کنټرول لوپ هم ویل کیږي. دا په دې معنی چې لومړی د لوپ باډي اکزیکیوټ کیږي، له باډي څخه وروسته به کنډیشن چک کیږي. یعنې په دغه ډول لوپ کې کنډیشن وروسته چک کیږي. اکثر وخت په انټرویو کې دا تپوس کیږي چې د ډو وایل لوپ بل نوم کوم یو دی؟ ایگزټ کنټرول لوپ. دا له موږ سره د ډو وایل لوپ سینټکس دی. اول ډو لیکو، بیا د لوپ باډي، د باډي دننه سټیټمنټس، له باډي څخه وروسته د ډو وایل کنډیشن. خیا فلو چارټ دی په دې ډول چې کله پروګرام سټارټ شي نو سټیټمنټ به څنګه چې دا به اکزیکیوټ شي. کله چې سټیټمنټ یا د لوپ باډي اکزیکیوټ شو هغه نه بعد به کنډیشن چک شي. که چیرته کنډیشن فالس شو خو پروګرام به څنګه شي؟ پروګرام به اینډ شي. خو که نه کنډیشن فالس نه شو، کنډیشن ټرو شو، نو موږ ته به دغه سټیټمنټ یا د لوپ باډي بیا اکزیکیوټ شي. دا د لوپ باډي یا سټیټمنټ به دا تر هغې اکزیکیوټ کیږي بار بار تر کومه چې کنډیشن ټرو وي. خو چې کنډیشن فالس شي پروګرام به څنګه شي؟ پروګرام به اینډ شي. خیر راځو پریکټیکل اگزامپل باندې کار کوو. سبلیم ټیکسټ اوپن کړو، به کلاس واخلم، دې ته به زه نوم ورکړم ډو وایل لوپ. انټیجر n ویریبل اخلم، دې ته زه اساین کوم 1. خیر دا د ډو وایل لوپ سینټکس دی. انټیجر n ویریبل مو اخیسته، دې ته مو اساین کړی د 1 ویلیو. دلته زه راځم زه کنډیشن فالس کوم، n کوچنی له 0. کنډیشن له ما سره دی چې n کوچنی دی له 0، خو دلته مو اساین کړی د n ته ویریبل ویلیو څو 1. کنډیشن له موږ سره فالس دی. که زه راشم دلته په باډي کې سټیټمنټ ولیکم نو کنډیشن خو له ما سره فالس دی، سره له دې چې کنډیشن فالس دی خو موږ ته به د لوپ باډي یو ځل اکزیکیوټ کیږي. خیر فایل ته به راشو، پروګرام به سیوز کړو. پروګرام ته به زه نوم ورکړم ډو وایل لوپ ډاټ جاوا. لوکیشن ورته انتخابوم ډیسکټاپ، سیف. سیم ډي اوپن کړم. کله چې غواړو چې پروګرام کمپایل کړو نو لیکو جاوا سی سپیس د پروګرام نوم ډو وایل لوپ ډاټ جاوا. پروګرام کمپایل شو، راځو پروګرام اکزیکیوټ کوو. جاوا سپیس د کلاس نوم ډو وایل لوپ. ومو لیده کنډیشن ګوره فالس ده، خو د لوپ باډي کې چې کوم سټیټمنټ دی هغه له موږ سره څنګه شو؟ یو ځل پرنټ شو. بل ډو وایل لوپ موږ کولی شو چې دا د ریپیټډ ټاسک لپاره دا یوز کړو. مثال که موږ وغواړو چې موږ ته دغه د لوپ باډي کې کوم سټیټمنټ چې دا د موږ ته 10 ځله پرنټ شي، 15 ځله دې پرنټ شي، یعنې ریپیټډ ټاسک، تکرار. صحیح ده؟ زه راشم ورته ووایم چې ما ته دغه سټیټمنټ 15 ځله پرنټ کړه. n کوچنی او مساوي له 15. n له څو څخه سټارټ شوی دی؟ له 1 څخه. n پلس پلس له یو څخه به سټارټ شي، دا به یو انکریمنټ کیږي تر کومه ځایه؟ تر هغې چې n کوچنی او مساوي له 15 سره. کنټرول اس، پروګرام به له سره بیا کمپایل کړو. ومو لیده 15 ځله موږ ته دغه سټیټمنټ پرنټ شو. که زه راشم دې سره زه n کنکټینیټ کوم د میسج سره، دغه پلس موږ د کنکټینیشن لپاره استعمالو، یعنې دغه n ویریبل مو له میسج سره څنګه کوو؟ ونښلو. کنټرول اس، پروګرام له سره کمپایل کړو او رن. ومو لیده له یو څخه سټارټ شو تر 15 پورې. دا د ډو وایل لوپ اگزامپل.